لدهاتي کم سٹور مثال به در ما ټارګټ کو په دې سٹور کې دومره خپل پروډکټ راوته وجه سره ګوره یو نیم سٹور کې پروډکټ کې خپل پرتی دې مین خبره دار لیکس پزان کړه ولی سورسینګ به خپل کړي یا با مثال په تور د سچل شوې مان طارق صاحب تاسو کو چې مونږ ته یو پروډکټ در کو مثال په تور تر هغه دغه کړه طارق صاحب چې تمہاره د سي پروډکټ ګوري سیمپل طریقه ته ما خو دا پروډکټ سم راخپلې ری ها دا والا امازان دی پکې نشتا FBA پکې 9 پلس دی FBM پکې 1 پلس دی ته تما درته را اسن راو لګې زګه الریډي پاس کوم زکه چې په دې پروډکټ دې کزان کړولې الریډي د پستور باندې پروت ته تر دې پستور دا پروډکټ پروت ته نو د پیزان کړولې تاسو صرف دې سٹور ته ګورئ یو څو سٹور ته نور خیم چې د کم سٹور پروډکټ خولې وي مطلب بي اسار خو تاسو پوه شئ چې دې کس په هانټینګ ځان کړولې ابل ورسته تاسو ما یو سٹور خو په هغه کې 8 لک د پاسه بي اسار نو د دې سٹور پروډکټ نه لري تخته د دله وی غر کو لا دی غر کو په خپل مثال په تور د بل سٹور والا کس ته اوس دلته مثال په تور د پروډکټ ګورو بیسټ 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 ټولې بیسټ پروډکټ لري ګورو د خالي سورسینګ ور ځان لګوي بهترین د بل د پاسه بهترین دی د سٹور خ خبره دار چې دا کس د ځان سره زو تلته وساتم وجه سره د پروډکټ ته ګورو امازان پکې نشتا خو خپل پروډکټ ساتل لري د پروډکټ ته ګوره امازان پکې نشتا د پروډکټ ته ګوره د کی پروت ته د پروډکټ ته ګوره د هدا کړه ځان کړه ولې مثال په تور پروډکټ راوچې کړي دي نو تاریخ سه پروډکټ منتل ګران لري په دې کې صرف 10 پاسا مثال په تور دا اف بی اے والا کسان دي هو دا سیزنل مثال په تور دا غوي دا غي کریسمس مطابق ته د پروډکټ ته ګوره بیسټ سٹور دی نمبر 1 سٹور دی نو پروډکټ د سی منتل ګران نه دی ایک شو ته ټیکنیک د سری دا اوس ټیکنیک ته نیو سیلر ته مونږ لاړو نیو سیلر سٹورونه هو والو هغه سٹور ته مونږ والو پاغي مونږ برندو نام را وستو پاغي مونږ په سونو پروډکټ را وستو خا ما ته بسنګ بتل کی چیر کس سره سو پروډکټ لري 331 پروډکټ لري سره سوري او تقریبا د دې دومره برند نه درا پروډکټ لري چې تکړه خدي به کړه خپل پروډکټ لري دا یو کس مال بیا پورړي صرف سورسینګ کوا صرف سورسینګ دا بیس پروډکټ لري ټولی نمبر 1 پروډکټ لري د پروډکټ ولا صرف سورسینګ کوا انالیسس ولا کوا چې دا کم پروډکټ هر څومره ډیما تاسو لوز دی پروډکټ ول انالیسس سم کوو خو دا ما کی په کار نه کې بیک اند پکې نندرې ما ورځ د چې ما ته کی په بند را سر ته میرینګم نه کړه ته سو ویلم دري ورګه دې بهې ته په میسج وکم چې کی په لکو لو کې مونږ په انالیسم لګو کو دا که تاسو را پاره رحم دې کی په السلام علیکم بھائی یار 3 دن ہو گئے میرا کیپا کام نہیں کر رہا نا میں اس طرف جاتا ہوں تو اس کا جو رجسٹریشن ہے وہ ختم نہیں ہو رہا پلیز کچھ کرو نا ابھی میرا کلاس سٹارٹ ہے دے پروڈکٹ تو گورا امازان خوا دام نہ رہتے 11+ تھی بگے بی ایس آر دے پروڈکٹ تو گورا دے پروڈکٹ تو گورا خلق وی امازان پر اریو پروڈکٹ کی دیو تو گورا مثال بتا اور صرف سورسنگ نو ستس سٹورن اپ کتا سولا مخل راضی پر نوی کسانو کی چا اغوی بزان کڑا ولی خمی احنت پہ اکڑی دے کس خمی احنت کڑے دے مثال بتا اور دے او بل سٹور دے بیا زمون سرا ہاں دا کس زما دا اندازے مطابق لوکلو کے دے التا دکہ چدل تر دس رما ای بی اے ونی دو صرف ای بی ایم دی سوری ٹھیک شو په ټولو کې بیسټ کم دی د پروډکټ هم گزاري والی خو بیسټ کم دی د ټولو نه د سٹور ته کم دی بیسټ سٹور دی کو د ارچا دی خپل سورسینګ کړي خپل هانډینګ کړي او بیسټ پروډکټ پیدا کړي ٹھیک شو نننی کلاس کې رچا سوالی سوال کول شي هلو هاو اني کوېسچن کلیئر دیس तारिक भाई आप क्लियर हो जी जी बिल्कुल सर क्लियर दे पर सिंपल तरीके बानी में पकड़े बिल्कुल फुल इजी हां फुल इजी نا پروڈکٹ رئیسل آسان دی ها پروڈکٹ رئیسل گران نری خو چه مونگا صرف دا خلق سٹورو نو ها ٹھیک تا او دا خلق گورا دا ہنٹنگ طریقہ ام دارا تو تی پروڈکٹ گوری زان پی کڑای نو ولی تیار پروڈکٹ نیز چاپی زان کڑا ولی ری یار اپی زان کڑا ولی کنا ویل بای تنخواہ ورکڑی مثال بتا ور کمیشن بے ورکڑی دا غا سٹور وو وډار یک پر دې دکان دی وو وې درستی وباسا پروډکټ به کرو وباسا
ٹھیک شو صحیح بلال بھائی ہم رانا گئے بلم رانا گئے ہاں الگ زمون کا سم کلاس پاتے ہوا ہے رات تاس تو بس اب ٹاپک بانی کارو کم ہوا ہے زمون پہ کسانو کے جب کم ٹاپک بانی کسان کلیئر نہیں آگا ٹاپک رات ہوا ہے جی کلیئر خوکم پہ حسن زادہ عمرہ امادہ حسن دا پر موږ مخ مخ خوځ کې دا کاو کنه اصل سنټر باندې لګ دا کاو سر سنټر زما په سنټر کې مسله لا سره ته ملي غلې ده رو ما له لاس کا کو راغي وجه دار زما ډاکومېنټ کلیئر نه لري هغه شی ورو ته سمې نه راځي چې وعلیکم السلام ایکس ها نو سر ته مې وایي مې دا وال نه مزګار وی ولي مې بچي مې بیمار دی راغنه وزګار نه موري او بل مې کنه بهر چو لگتا دا برانڈر مون او بسل کرا دین مخ کی زمون نیکسٹ سٹیپ سی دین نیکسٹ سٹیپ اس پر سوال ابل اور تاسو ڈیٹا ز تیار کم اگ ڈیٹا بل در کم ہو جس نیکسٹ سٹیبل شما ٹھیک شو اگ ڈیٹا بتا سو در کم او پ اگ ڈیٹا بانی بتا سو مخ تبیا ز اللہ کار کوے ہاں او دا ز نا اچ برانڈر مون طلب نہ لگا آسان کڑی دی برانڈر دا اگ ڈسٹریبیوٹر کنا بالکل اس نیکسٹ سٹیپ کی میں اسی بغیر میں بیا کار کو کنا اللہ اکبر دی راضی دا کی پا کو پینو خرچ دیو کی جا انو ڈیکس مو تور کو ہاں نہ ہو تو صرف کو لاو ما ہاں دا پروڈکٹ تے اس زمانہ سارا دیر لگ انالائسس اسی کو کتا صبح انالائسس سر ٹھیک شو مین شے دام دے ٹھیک ہو پورا دار در بائی باکس پرائس دے ٹھیک شو در د لیس پرائس ته لیس پرائس هغه ته وای کنه چې مثال به تور په کم باندې پروډکټ لشوي ٹھیک شو په کم باندې پروډکټ لشوي لیس پرائس پرائس بیا کمیږي سیوا کیږي کمیږي او سیوا کیږي نو را بای باکس په پرائس کې را د اپ ډاون شتا د ډیټا ځان تر دریو میاشتو ورته ځنه ولاګوي بیا ردر اعظم از ڈیٹا تھا اہم شے پہ دیکھیں ڈیٹا رہا ٹھیک شو پہ ڈیٹا کے بما تا ردو تا پروڈکٹ ڈیٹیل نہ پتہ لگی چی ردو سیلرین کم طرف تروان دے بی ایس آر کم طرف تروان دے مثال بطور ردو سیل سم رڑے ردو بائی باکس روٹیٹ کی کنے روٹیٹ کی د دې ځای ما ته دا پته لګېد چې 180 ډیز د بی ایس آر لومبې او 2464 1216 راغلی دی او اکثر د امازان د پروډکټ نه ځان استلی راغه بای باکس ډیر کم روټیټ کیږي نو ګوري اوسو سیل په یو میاش کې 5533 دی دا داسې سیل دی چې زمونږ د 500 سیل خبره کو دا ډیر های سیل لري دره ٹھیک شو بیسټ پروډکټ دی ویلې مور تا کنه بیسٹ پروڈکٹ دے سے پروڈکٹ دے دا پروڈکٹ دزان سروال ہے سی سی مواری ہم سورسنگ لو کے 100% شور لی رتا وے مجر دب دومرا ہر سی دم یاشت دومرا چرتا وے جانے شو ٹھیک شو کو ار سو کم دا ویڈیو گوری نو دا پروڈکٹ دزان سر تا سو اگستے شی جی مے جی کم پروڈکٹ دسی مہل لازم چا جا سر دا کو کرن دے سی لگا ٹھیک تے بالکل اگستے پس دخ کو لگو بس دا پروڈکٹ ہے ایسے نیوال ہے لومبے پروڈکٹ میں روچت کو زمارا کریٹیریا مطابق 100% ہے دمرا سیل دا یو پروڈکٹ معمولی پروڈکٹ دمرا نشرات نے دمرا ہائی سیل ہے دمرا ہائی سیل چلکا پا یو میاش کی یو پروڈکٹ 5533 دا دیر ہیوی او ہیوی دا پاس ہیوی سیل دے ٹک شو بلا حبرا دا دو بائی باکس دا ذر آزم دے کستا ہو گورا خیال دے رہے بالکل زیرو ریٹنگ پرش پرش کستے دلتے ہیں بائی باکس ورکڑے
ٹھیک شو نو د دې نه خو پروډکټ د دې کا سره بلشتنه ٹھیک شو بالکل طارق بھائی کلیئر بالکل خبر ده ٹھیک شو داتی کم داتی ان عبد الله وړه مده وکړه و یار خو هغه بو والو لایک ته اب 12 بجې مړ لس خاکی طارق بھائی بهترین پروډکټ دی د یو زما سره شو مثال په تور ده ایسن ده ایسن به موږ ځان سره کاپی کو ٹھیک شو او دا ایسن به موږ راوړو دلته دلته زما سره یو اس اے شاپ امازون شیټو ٹھیک شو در ده ایسن شو ٹھیک شو پرائز یې سره پرائز تقریبا ده 1137 په دې وخت کې ها د سی بستا سره بل شيټي 11.37 نور ډیټا به بیا وروسته رائټینګ ریور د ار سره برابر درې سره بیا ګورو کنټرول اس باندې می سیو کو لړ ٹھیک شو دا پروډکټ زما سره راغې دا پروډکټ به تاسو ځان ته یو بل شيټ تاسو راخکړي هغه به دا سی په دې کې د پروډکټ پرایس ایسن پرایس رائټینګ ریور برانډ امازون شته بګیا کنيشته وړ نو امازون خو به دې ټول نه خبردار شي نشته بګر دوه مینه مخ بد شي دې په پروډکټ کې ناشي دا مې نو کو ٹھیک شو مدون په وختو نه پوي کنه او کنه یا په وختو کې بوته غړې وړې وایو خو ها بیا با زره دبل یو پروډکټ کولاو کما یو دا پروڈکٹ میں کولاو کو یو دا پروڈکٹ کولاو دا دوڑا پروڈکٹ کولاو گورو گراب تزرا لما سٹیبل لے لیس پرائسو ڈیٹا تر علامہ ڈیٹا نہ بے سٹیپ تاسو را پروڈکٹ ڈیٹیل نہ اخلے او دا پرائس وار نہ بے اخلے ٹھیک شو 3000 پر بار تلے دے لگو او پدی کم تو را پرخ نشتا ای بی اے والا سٹیبل دی مثال بطور پر پرائس کے ڈیر اپ ڈاؤن نشتا 1999 1999 1995 بی او تم زو اپر تر ازما 3209 وجہ سرا صرف دے یو کا سرا ہے بائی باک سے 100% ٹھیک شو 90 ڈیز لرا زما لکھو 180 ڈیز لرا زما او 365 ڈیز دا یو کس تیرا سرا وزینا مکمل دا اتکال پور دا کس پا دے پروڈکٹ ناس تے نو دا پروڈکٹ زما دا کریٹیریا مطابق نرے دے بز سکپ کوم ٹھیک شو بیا سارے بالکل برابر دے بی اے والے کسان پاکی دوری مثال بتاو خدا بز سکپ کام ٹھیک شو سٹیبل لے ڈیٹا درالم اگے کیلکولیٹر باندې پی حساب وک کیلکولیٹر باندې بتی حساب اللہ گے کہ ایرور چت ال تر د سور سنگو کہ رد پرائس تا معلوم شي چې په دې باندې دی اغستی شي او کوس تا معلوم شي ته بتاو کل حساب کتاب نشی کولای اگر اوس ته خبر راغې ته کل اجازه راوالی او تعالی یو پروڈکٹ لیست در کی راغې پروڈکٹ کې راغې پرائس باغی بتا بیا مکه تی حساب کړی چې بری سمره خرچ راځي ٹھیک شو دا غې سره بدا پرایس بیا میچ کوي ځکه چې په کیلکولیشن کې بتا التا ای بی رینیو کیلکولیټر کې بتا دې راغستو غار سپرایس لیکي په توکل نه کیږي ٹھیک شو ها دا زما سره سٹیبل لې ځکه چې 3700 راغلی لري ابر تر کو زیګه ما 2136 کولې سي لري بای باکس او بای باکس روټیشن خدای خو دومره خنړې ٹھیک شو سیلران په سونه استي لران په درې ناستي کم په ناستي دوه تر روټیټ کیږي دی یو کس سر نه روټیټ کیږي دا یو بد قسمت کس سوک ته چې موږ ته پته لګول لګي د سر سٹاک کم دی صرف یو دانه هغه سر او دا سٹور والا سوک ته ګول پساو ته ول څو پکې نشته وجه سره د دې کسره
سٹاک نشتا کنی رائٹنگ 26 طرح سے دلے رہے سمجھتا نشتا ہو رہے دا نور رائٹنگ لگ سیوا رہے اتیانو سارا ٹانٹی چھو پوجی رہی او بلیو پروڈکٹ باب کے منگو گورو دا اوشو دایو پروڈکٹ کو پولاو کو جو کسان دی بکے پدے کے خواہ جو کسانو پتہ نڈگی دے بس سکیپ کو دے کہ امازون ناس دے حکورو چھے امازون پکے تلے راگا جارے کسی چل بوشی رتر امازون پتہ بو سمو لگی چھے دا امازون والا کمی پروڈکٹ لیس کری چھے پاگے کی سماس لرا دو نمبر تلاڑا مگیا امازون تھا رہے سی ساتھ کتاب کڑے رہے سٹیبل پکے ناس دے کنا زی راجی تھی دغه چې امازون په پروډکټ ناشي نه هغه خو بیسټ پروډکټ هم موږ تاغه سیل نه راکې بیا کنه هغه په خراب پروډکټ ونه کینی 5 باکس پرایس برابر ده ټیک شو چې درې کې خراب اور دې دلې ګورا پکی بابا نه تاسو غدلته پوهه کنه دلته د نه خسنګ رنگي کنه دینه دا سیلرنګ دینه هیتا سو ګورای دسی نګری زغون د کلر دین ر دی سره بدی غلطه تاسو را کی لخکاری نه در د کله شو در بای باکس شو بای باکس بدی غلط را پینک کلری دسی دار امازون شو امازون بس تاسو سره دا بل کلی دسی دار نیو شو دسی دار ای بی ای شو دار ای بی ایم شو ټیک شو مها مخ کلی د پاغي باندې کلیک کوای مسیر د پاسه پک دی کنه ټیک شو بیا ویر هاوس ډیل شو دا خو زړی خبره بدی خو بس بیا په کوم دی ویر هاوس ډیل سره شیر او بای باکس سٹیبل لے رہے 24 نتر لے رہے تقریبا 6000 درہ کچھ ہوئے رہے اپر طرح کچھ ہی وہ 222 سیل لے رہے ٹھیک شو او بای باکس ہی گورو بای باکس رہے دے یو سارا دے امازون تی کم دیر پا امازون کی دا مصیبتی بیا دا نور چانس تا ناس تی ٹھیک شو خپل سٹاکی پہ والے امازون سر 98% بای باکس تے امازون نمونگ سیرہ پدی تنگی ٹھیک شو دا یو بل پروڈکٹ تے ڈیٹا ترالم اپر ترالما ولکا نورنو 187 په زورونو کسان بډیر دي پای باکس کې گزاره واده روټیټ کې کسان بډ سيجاران بډیر دي څو سيجاران بډیر دي نیو وکاسته په روټیټ کې چې رائټینګ والے ته روټیټ شو وره پای باکس سٹاک باندې دا روټیټ کې مثال په تور ته سٹاک د چا سره ډیری اغه روکیټ کیږي نور زړه رائټینګ ریویو کم دی پینګ شو کسان په سمره ناس ته بری پروډکټ باندې دې پروډکټ باندې تریان مې کسان ناس دی لګره خدای مسلمان دا زمونږ د پاره نه دی زمونږ د پاره کسان چې 25 سن سیوا کیږي زمونږ د پاره نه دی ها دا غدریم سٹور دی دا غدریم سٹور دی اڑمبے اسٹور والا کمی ہونے دا اڑمبے اسٹور والے کا نا ہزار سکس پلس ہو دا پروڈکٹ کو گورو گورو دا پروڈکٹ دا پارا انالائسز ام ڈیر لازم دے بغیر انالائسز 16 کسان پہ ناستی پرے پروڈکٹ باندھے سیلرین کے پکڑ تر آگل لیں اڑتالیس نے 20,000 تل لے اپر تراشے 134 سولہ کسانوں کے بائی باگ سے 17% ہم روکیٹ کی گئے امازون پکے ناستے ہوا تخلی سرے گا کما ته چا سره مطلب سیل سیوای دا کس په هغه پروډکټ ورغلې رې کنه چې مثال په تور امازون ته بګډې رې اسنی سمسته نشتا نو دا پروډکټ به دینل ټیک شو په انالیسس باندې پوښ شو لګډېرو
انالیسس به سره ارش پرته لګ لګ کو مثال پتورو او په دې باندې بزوم په دې باندې به ذهن کار کوي بیا په مزه مزه دیو پروډکټ دی تاسو کسانو خپل دوه دوه سو برانډو ته پوره کړي کنه چا چا ته پاتې ری ډسټریبیوټر هغه مالک شارټ پوره ورسول ته خیر ته خوازګار ام نه تابانه موږ دمر لوډ نشره هول سیلر یار زه به ان شاء الله نن پوره کما چې دوه دوه سو برانډو ته پوره کړي ډیټا لدر کما چې مکه سره وته راکوي ها ما بوشکو حجوب لګ ډیر لګ په دغه باندې ګورم چې لګ دا ډیر شرا شي ځکه کم بیس پکې چې هغه په ګورم باسم بای باکس سي دې روټیټ کیږي هر څه سمره ده 513 برابر ده نوې کسانو ته پکې خیر خیریت ته بی اے والا کسان پکے پرائم شو ټول کے بی اے والا ناشتی دا 5 دسمبر باندې دا وسو پر دن خرص نری شو دا دی ظالم پیٹا خی جو لرا دا مغربہ اور کڑی دا 600 دا پاس سٹاکی وشتے رہے بی اے 700 کڑے رہے بی اے ایک شنو بد نرے دریم نمبر کولاو پہ پدی طریقہ باندې بتاسو دا ګوره اوس کو مثال به تور تاسو دی برانډ پروډا کې ګوره مونږ وخت لا لیګو برانډ دا بتاسو کاپی کای امازون ته بدل تر راشه پدی ځای کې بدا آل ډپارټمنټ کای او دل ته بر دغه برانډ انوم پیسټ کای او کلک پکای پی بیا بر خپل نت د خواره پورې صبر وکای ځکه چې زمونږ د پاکستان نیټ تاسو ته معلوم دی تاسو ته ما کوم وایي تاسو کله سب کې ټیکري تر برانډ نه وځئ نو په هغه کې تاسو فلټر لګولی شئ نو په دې کې تاسو ځان ته ګورئ لیګو برانډ ٹھیک شو په دې نه خزان ته وکړئ سے بیا بس راځي کتر دې پرایس چې دې پوری مثال په تور 25 پورې پرایس والا پروډکټ کې مال مثال په تور وګوره بده کې ٹھیک شو بیا د وړو ټایز د کسو کالو لپاره د ماشومان لپاره دوه سلورو کالو پورې اخوا دې خوا هغه فلټر تاسو په دې کې ځانته لګولې شه ٹھیک شو نو هغه پروډکټ کې برتر او چې دې کې هغه برانډ غټولې پروډکټ کې ٹھیک شو دا برانڈ پروڈکٹ ایتا سرچ کرے دل تب تا سو ہم کولے ہتے پے امازون دے برانڈ سمرا پروڈکٹ پرتی دی او کلے جتا سو برانڈ لور شے ال ڈسٹریبیوٹر لال شے درا اگے زنا رت بیام پتہ لگی نو پدی کسان لبیا خولے خولے پروڈکٹ ردی زنم کتے شے کو اگوی تا سو لشیڈ در کو ناگو تا سو پسکین ان لمیٹڈ او پکی پا باندے ام والے شے پاگے باندے ہپو ہے کنا چلا کا منگ بہ یو پی سی سنگ پ کی پاس سکین کو پاگے نے ہپوا یو پر لوک اون شارټ اون دی ګرښ نو دا زما سره د برانی باغی باندې یو پویا د برانی یو شیټ ته په دې شیټ کې بزره دی یو پی سی د سمره مثال به تورو اغه یو پی سی کاپی کما ال تب کی پات لاړ شم په اغه کې به یو پی سی ردی سکین کنټرول پروډکټ کې بروچتی کی په اغه کې بزان لزبیا فلټری مخه تلا ګوما د خپل کیټګری مطابق پروډکټ کې پکې رو باسم ٹھیک شو دا یو پی سی ان ردی دیو سو ما کاپی کر ٹولی نا کاپی کوم یو سو کنٹرول سی می ہوو کی پا ترالما یو انٹرنیٹ کنیکشن ایٹ انسٹیبل موتا پتا رہا جی انٹرنیٹ دن تستیبل نی پروڈکٹ پینڈر لرالما یو پی سی طرف تا میرا وارو دل تا می دا کاپی کری ٹھیک شو اور دی زینہ میں انٹر کو ٹھیک شو دا پروڈکټ کې مال راوچې تکړې ٹھیک شو دا پروڈکټ دې مال راوچې تکړې اوس دې پروډکټ مال دا پته نه لګی چې مثال په تور دا پروډکټ کې
څنګه په دې کې تاسو په دې ځای کې ځان له بیا فلټرې لګولی شئ چې مثال په طور مخې ته دی رایټنګ ریویو د دې هر څه تاسو په دې ځای نه کولی شئ. ټیک شو، بی ایس آر شو، د کرن بی ایس آر دی د دې هر څه لکه اوس دا بی ایس آر شو، بی ایس آر به زه انرینج کوم مثال په طور زما سره بی ایس آر د 1 نواله تر 40,000 پورې بی ایس آر والا پروډکټ مال راوچتی کا دا نورې پروډکټ به دې کټ شي. ټیک شو، داسې په دې کې تاسو ځان لبیا فلټر لګوي په دې فلټر خو به زه پوه کوم مختلف رایټنګ والا خرایټنګ والا خری والا اوس په دې کې مالا انرینج او 4 نواله تر 5 پورې. ٹھیک شو، هغه به راوچتی کی ریویو شو، بیا به کې هغه نیو اپر اکاؤنٹ سب کې تلې خورا شي نیو اپر اکاؤنٹ بای باغ شو هغه امازون شو لیس دین 100 دا والا لیس دین سوشو هغه بل اپشن دی امازون هغه انرینج کیو ہونا greater than 100 پروڈکٹ مال لګي راوچې د کوزر ټول دا فلټر پی پلی کوم نه امازون د ټول نه کټ کیږي، لکه مطلب پروڈکٹ زما سره ختميږي په دې پروڈکٹ کې امازون په ډیرو پروڈکٹ کې شتا. ټیک شو، نو دا پروڈکٹ ما سره په اوسو راوچې کړي دا فلټر په کې تاسو ځان له لګوي د خپلې کټګری مطابق او د دې ځای نه بیا ځان له دا ایکسپورټ کړي صرف ایسن کو تیرا لے کټول را لے ایسن می تیرا واغسو صحیح را دا هو دا ایسن دل ترال. ٹھیک شو، دای نه بس دا یو ایسن دی ځان کاپی کوي ځان لبیا او دل ترا دے په امازون کاکا کې ګورای. ٹھیک شو، دې ځنه بدا amazon.com یا پول ډپارټمنټ ته ورړوي دې ځنه دا سرچ کوي. ٹھیک شو، دا ایسن MZ8 ته MZ8 والا بګی دلته بیا ګورې. ٹھیک شو، MZ8 دا MZ8 والا دا پروډکټ دی. ٹھیک شو، تیر پرایس یې امازون دی بګی او دا دا غره بګی ABM والا کسان بګی دوری ABA والا بګی پروډکټ پکولو کو یو من پاتره لکه بیا ته درولې کوم سکرین کنستړی یې تیاری بل دا سیزونه چری کی پتا دا پر کې چې به مونږ کار نه کړی دي چې به سړی ډایرکټ نه پویږي پر کې به مونږ پیرا موګو بیا او ان شاء الله چې پویو. بالکل حقیقت ته مړه پوو وشه ان شاء الله. دا ټینشن مال یار ریدم حکم ځای انټرنشپ کې بس تاسو سرمنې ته سیو باسم په برابر کنه ولې سیلری بای باک سی ګورو 98% کومځو رنیشټ بای باک سیم روټیټ کې خره خره خو